دا کوم موجوده صورتحال چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې دی هغوی فوري انتخابات غواړي، نو آیا دا کوم ملک چې دی دا د جوګه ده چې فوري انتخابات وشي؟ اول خو ستاسو مننه او زه د ټولو پښتنو ته د اختر مبارکي ورکوم او دوام دا چې دا علاقه او دا وطن دی د امن ګواره شي او د خوشحالۍ لپاره دی مونږ ټول تګ او دا وکړو. د موجوده صورتحال لږ ډېر ګمبیر دی. مونږ هم الیکشن غوښته، زمونږ شروع هم دغه وه خو زمونږ هغې کې خو دا وه چې مونږ غوښته چې د الکټرال هغه چې دي انتخابي قواعد چې دي هغه د مخکې وشي چې الیکشن کېږي چې مونږ په هغې کې ټول هغې باندې متفق یو. د اوسه پورې خو د څه هغه نو کړی. اوس چې حکومت ته لاړه نو اوس وایي چې فوري الیکشن چې الکټرال ریفارمز وشي او هغې نه پس څنګه حالات الیکشن کمیشن وایي چې زموږ شپږ اووه میاشتې پکار دي د حلقه بندو دپاره او اوس خو پکې هغه هم کېږي اګست نه به مردم شماري دوباره شروع کېږي نو چې دا ختم شي نو بیا به کېږي الیکشن که نه. خو دی وایي چې اوس فوراً وکړه فوراً څنګه یو طرف ته د هغې کې دا تضاد دی چې دی یو طرف ته وایي چې الیکشن کمیشن دی مستعفي شي نو چې الیکشن کمیشن مستعفي شو د کمیشنر نه بیا به الیکشن څنګه کېږي؟ بیا خو به دا نوې چې څو پورې مقرر شوي ني نو الیکشن خو نشي کېدی که نه. نو دا ټول تضادات دي. اصل کې د خدا خیال نو چې داسې به صورتحال جوړ شي. اوس یو داسې بیانیه هغه کړې ده چې هغه د دروغو هغه بنیاد باندې ده چې امریکا زما خلاف سازش کړی دی. امریکا څنګه تاسو تا خلاف سازش کړی او کو سازش د فرض کړی وي نه به ستاسو سفیر ته وایي چې موږ سازش کوو نو هغه خو د دوی یو وزیر فواد چودھری په خپله وویل چې زموږ فوج سره تعلق خراب شو نو بس معامله لاړه. ابوالروز پرویزالای وایي چې ما خو درته وویل چې فوج سره تعلق خپل ښه ساته نو بیا به څونه مې دا سلسله چلیږي خو د ونه ساته. نو دا خو دوه تضادات دي. خو دې د خپل کم کارکردګي چې ده دې خپل تاسو وګوره چې څومره هغه کړي دي دا جلسې یې کړي دي په هغې کې تقریر کې د خپل کارکردګۍ خبره نه کوي. د عوامو باندې چې کم بوج اچولی دی د بېروزګارۍ د هغې د مهنګۍ او د بېروزګارۍ نه هغې خبره نه کوي. دی وایي چې بس زما امریکې زما خلاف دی او د غلامۍ مونږ وخت نه تېروو دا اوس غلامي مونږ نشو کولی. نو بھائی چا درته ویلي غلامي خو زمونږ پاکستان خو څه غلامي نه کوي خو مونږ غواړو چې هر یو ملک سره دی خپل یو تعلق وساتو. دا خو نشو کولی که نه چې یو ملک ته دی وایي چې بد رد وایي چې دی زما خلاف سازش کوي نو دا طریقه نه ده. د اوسان د هغه شوي دي. اوس دا کوم طریقې سره چې دی روان دی دا مدینه منوره کې چې دا کوم واقع وشو ډېر قابل مذمت ډېر سنگین واقعه ده. داسې واقعه ده چې هر یو مسلمان په هغې باندې خفه دی او جاړي چې داسې هغې کې سیاسي نارې ولګېدې دی اوس وایي چې دا ما نه دي کړی دا چا کړي دي. نو دا څیزونه چې دي دی کې د ده اوس روزانه همداسې بیانات دي چې هغه غواړي چې د ملک کې د افراتفري شروع شي او خانه جنګي دې شروع شي. مونږ نه غواړو دغه دې ځکه غواړي چې دی وایي چې یاره داسې حالات جوړ شي نو زه که نور څوک راغی نو بس ما ته په دې کې هغه دی دی د دې نه م یېرېږي چې اوس د ده خلاف و دا څیزونه چې روز خپل 15 ورځې شوي دي سلسله شروع شوه چې یاره دا به ما خلاف هغه روزي نو د خو مخکې نورو ته به چور او ډاکو وې چې د خلاف هغه روزي نه بیا د پوزیشن پاتې کېږي. نو دا ټول څیزونه دي. مونږ هم ګورو چې حالات څنګه د الکټرال ریفارمز وشي هغې نه پس د الیکشن نه مونږ تښتېدلي نو مونږ غواړو چې ملک کې د پوره امن الیکشن وشي. عطا صاحب دا هم راته ووایه که مونږ وګورو مخکې ولاړ شو سیاست چې دی نو ډېر زیات
د برداشت دغه د تحمل دغه ټول سیاستدانانو به د یو بل ډېر قدر کوو سیاسي اختلافات په خپل ځای خو چې دی نو که موږ د مسجد نبوي دغه افسوسناکه واقع وګورو ورپسې اسلام آباد کې چې دی نو بیا قاسم سوري باندې چې کوم دغه حملو شوه نو څه ګڼئ چې د حالات دغه طرف ته لاړل چا بوتلل او را روان به چې دی نو سیاست کول څومره ګران وي نو سیاست خو ګران دی خو دی کې کم از کم د اپوزیشن چې کوم موږ د اپوزیشن کې اوس وایه حکومت کې دي مونږ به صبر او تامن نه کار اخلو او مونږ نه غواړو چې داسې څه اقدامات وشي چې هغې سره د عمران خان یا د هغه چې کومه پارټي د هغه اشتعال کې راشي اشتعال مونږ نه غواړو او دغه دپاره به مونږ کوشش کوو خو هغوی ډېره مغه وکړي مونږ به په دې صبر او تعامل سره د دې مقابله کوو سیاسي طور باندې به مقابله کوو مونږ خو غواړو چې سیاسي طور باندې د هغه هم حق دی زموږ هم حق دی چې جلسې دې کوي بالکل په هغې کې موږ ته اعتراض نشته خو داسې بدره د کنځلې کول داسې الفاظ استعمالول چې هغه ټیک نه دا خو دې سره خو کار نه کېږي مونږ به انشاءالله تعالی په سیاسي بنیاد باندې د مقابله کوو او د پرفارمنس په لحاظ باندې چې خلکو ته وښیو چې بی د څه کړي او د په وخت کې څه صورتحال او اوس دا د مونږ په یو څو میاشتو کې دا د حالات ښه کړل د غریبانو لپاره د بهترۍ لپاره څه وکړل. اخري پوښتنه مشره که موږ وګورو نوی حکومت راتلو سره چې دی نو په سی پیک باندې چې دی نو کار شروع شو خارجي پالیسي چې دی نو هغه ښکاره شوه نو سی پیک بیا چې دی نو دغه کم افسوسناکې پېښې هم چې پکې راغلی دغې سره نو په دغه کې به طالبانو سره یا چې کوم افغانستان سره زموږ اړیکې دي دا به څومره ښه کول او دا به د پاکستان او د افغانستان تعلقات به د سی پیک په د منصوبه کې څومره غوره ګرځېږي چې دغه ښه شي. ګوره یو خو دا ده چې دا دمره د خو ټول توجه اپوزیشن طرف ته هغه وخت کې چې هغوی مونږ هغه نورو مسلو ته خو هغه نه دا زمونږ د خطې کې ډېرې سنګینې مسلې دي او هغه حل کول دي